سلامونه د شمشاد تلویزیون قدرمنو لیدونکو اله د ټول روغ او جوړ وسه ساتمندی و ساعت شما را از خداوند د یکتا و مهربان آرزو میکنیم. خدا کنه که دارای ساعت کامل باشید و در این برنامه باز هم باید تنها نیستم، همکار عزیزم فرشته جان همراهیم است. دوستان او هیله ده چه جور رو خوشحاله و سی مخم و پخیر هیله ده چه امده هوز ده فل کورانه ترسنگ نست و سی او ده سپوگمه ده خبروانه لیدون که و سی ده شمشاد نریوال تلویزیون سخه بیا هم زفرش تعلیمی زما همکار هشمه جان او ده سپوگمه تیم بیا هم ساسو ده کورون ملمانه سنو هیله ده چه تر اخیرش چه بو زمون سره و سی او ده سپوگمه ده خبروانه سره و سی هشمه جان اصنگ ای که؟ شکر مهربانی او نن پخبروانه کسی چم تو که؟ نن خو غارم فنگر چنکر نه آماده کم و دیر آسان هم ده او خوندوار هم ده او ده زمونگ ده ملما فرمشته و مطمئنه و که دشه مهربانی که مساله جات لرو نور چکن لرو ده چرگ وخه ده سرکه سرکه و دا مساله جات آچو تراغه چه دا اخته کو او اگیل ساس کانفلاور نور سخاری وڑا او هم دارست ترکاری باب ترکاری باب پر ترکاری نا چه سپاده و که بایسو آقا کم وقت ترکاری چو مونگ تاسو خوخ مودا آقا ورسر سپاده که بایسو دیر که او میلمه راتا ویلی و چه راتا سیخ کباب جوره که مال دلتا خود خوره خواه ولی نه کفتن آخر شاید داس میلمه پا خواه سوکه نه دلتا چه دا بیا ورطا می چنج کرم بغیر نسیخ کباب و دلتا خود تیال اگوائی نسو داخل استودیو دا لک مشکلات استا بیا راتا ویل چه فنگر چکن مرتا جوره که بیا یا خبروانه نیسو چه اغا خبروانه با ازاد فضا کیوی او زمونگ امدا میلمه با بیا رازی ورطا سیخ کباب تیره و شکر میره بانی اول ده خبروان چه راغلا ما دستی او رقم جگر خونه وی نپویگم دلیلی چه زپا استیدیو که نوما که نا کلا چه تنه بزده جگر خونه ایم و کلا چه تر اسیگه نو زما خوشحالی بس شروع کهی انشالله چه انن زمونگ ملمام دستی او چوک دهی چه هاگوی دیر پا سخت حالاتو که او دیر پا داسی او وضعیت که چه پا افغانستان که دیر کم خلق پیدا که چه پا دی برخه که کار که دیر زیار باسی ترغو چه زمونگ وطن افغانستان تا افتخارات روڑی او دا افغانستان بیراق پا طول نری که وزلوی نو زبا دیر دا پا برا که نگه گمزه که چه دا زمونگ میلمه چه دنن دیر سپیشل میلمه دا او تا هم کوشش بکه چه خوارد خپاقه که اوز بلار شو لند دیدمه تا بعد دیدمه نبا میلمه زمون سر ووزی اوزو دخول و تخنیکی همکاران نهی لکم چه دا موتر دیزی نو بستی بیا هم خیر اغلاس یو سلام هغه کسان ته چې همدا اوس د سپوږمۍ د خپرونې سره یو ځای شوله او د سپوږمۍ د خپرونې لیدونکي دي. نو څنګه چې ما وویل زموږ میلمه نن وکن ځانګړی میلمه ده او زه به تاسو نه در پیژنم ځکه چې تاسو هغه ډېر ښه پیژنئ د شخصیت سره د کارونو سره یې ډېر ښه اشناسئ خو د دې لپاره چې تاسو هغه لا ډېر وپېژنئ دوستانو زه د دوی د ژوند په اړه زموږ همکارانو ځینې معلومات چمتو کړي دي هغه معلومات به په ګډه سره یو ځای وګورو بیا هم راګرځو د سپوږمۍ خپرونه دوام لري حضرت الله ځاځی د پکتیا په ولایت کې زیږېدلی او اوس مهال شل کاله عمر لري حضرت الله وای کله چې کرکټ نړیوال جام ته مې لاره پیدا کړه نو زما د کرکټ سره ډیره مینه پیدا شوه او په لومړي ځل مې کرکټ په کارتیناو کې پیل کړ او کرکټ ته مې تل کورنۍ او ملګرو هڅولی یم
ځاځي تر دولسم ټولګي زده کړې کړي او وایي چې غواړم لوړې زده کړې د ژورنالیزم په برخه کې وکم. ځاځی په افغان ټیم کې د محمد نبی مینوال دی او تمه لري چې په راتلونکي کې به نامتو لوبغاړی او د نړۍ په سترو لیګونو کې ولوبېږي. د افغانستان پریمیر لیګ د ځاځي لپاره یوه ډېره ښه موقع وه، ځکه چې ځاځي پکې ډېر ښه ریکارډونه جوړ کړل او په یاد شوي لیګ کې سلیزه ترسره کړه او تر څنګ یې په دولس بالونو چټکه نیمه سلیزه هم ترسره کړه. حضرت الله ځاځي په خپل بېرحمه بیټنګ سره عبدالله مزارای د شپږو شپږیزو لاندې راوست. د ځاځي په خپلو شرطونو کې مخامخ شرط خوښیږي. ځاځي د افغانستان لپاره دوه یوه ورځنۍ او درې شل اوریزې سیالۍ ترسره کړي او د افغانستان د ملي لوبډلې تر څنګ د افغانستان نولس کلنو او داسې نورو تجارتي لوبډلو لپاره هم لوبې ترسره کړي. درنو دوستانو، معلوماتو چې ووم لیدل د حضرت الله ځاځي په باره کې. هو دوستانو، نن زموږ میلمه حضرت الله ځاځي په خپرونه کې ده، نو دوی خو واقعا تاسو د دوی شخصیت سره، د دوی د کارونو سره، د دوی د نوم سره آشنا یاستئ. خو موږ بیا هم وغوښتل چې لا زیاتې تاسو وپېژنئ او د هغوی دا شپږیزي چې دي، د دوی دا کارونه چې دي، د دوی په دې ټیم کې دا ځلېدل چې دي په افغان ټیم کې، نو تاسو مطمئن یم چې تاسو ټول پیژنئ. ښه راغلاست ځاځي صاحب خپرونې ته. ډېره زیاته مننه چې زموږ بلنه مو منله. بسم الله الرحمن الرحیم. مننه تاسو ټول نه او شمشاد نه چې زموږ خپرونې ته را دعوت کړم، او تاسو هم ځانګړې مننه. یو غوره توپ وهونکی باید څه ځانګړتیاوې ولري؟ خیر تاسو ووایئ، بخیلي به نه کوئ، ځکه چې کېدای شي په افغانستان کې نور داسې ډېر هلکان وي، ډېر داسې کسان واوسیږي چې هغوی کې هغه ځانګړتیاوې واوسي، نو تاسو که ووایئ. البته هر یو توپ وهونکی ځان ته ځانګړتیاوې لري. مثلا بعضې چې دي غټې شپږیزې نشي والی، د هغه صلاحیت نه لري، او بعضې چې دي صلاحیت لري هغه بیا خپل وخت کې وهي، او بعضې چې دي هر وخت د هغوی کار هم هغه غټې شپږیزې. نو زما چې کله مې چې کرکټ شروع کړی، نو کرکټ اول نه زما د غټو شپږیزو کوشش کول، او هر بال به مې وهه، هر بال به مې وهه. نو هماغه وجه تر څو زه د ځای رسېدلی یم، او دلته هم زه کوشش کوم چې هغه خپل بال کوم چې زما د خوښې بال دی، زه هغه ته ودرېږم، هغه بال زه شپږیزه کړم، که هغه اول بال وي که آخر بال وي. د ستاسو وړتیا چې ده طبیعي ده که نه؟ تاسو ډېر تمرینات کړي دي څو کاله یا نام نیسي، خو طبیعي ستاسو په وجود کې ده؟ البته و بعض انسانانو کې بعض شیونه چې طبیعي، نو ما کې ما بعض شیونه چې طبیعي دي، ځکه کله چې زه اول نولس کلن ته راغلم، نو هغه وخت کې ما اکاډمي نه کوله، نو اکاډمي مې نه کوله، صرف مسابقې مې کولې. نو هما مسابقو وه چې زه راستم نولس کلن ته راغلم، د داخلي لوبې مې وکړې، نو ما کې دغه یو ځانګړی خاصیت و چې زه بغیر له اکاډمي نه زه نولس کلن ته راغلم. او زه خبره یم چې تاسو یو وخت بال به مو په چټ کې تړه او په بیټ به مو همداسې خبره. البته کله چې یو څوک نوی کرکټ زده کوي، د کرکټ پر دغه وسایل چې دي نمونه سره غو ناشنا نه لرم، نو زما پروډوسر دا خبر ماته کړه. نو البته هغه بعضې چې و هر ماشوم چې کله کرکټ زده کوي، نو هغه ځان ته چې اکاډمۍ ته نه ځي هغه نه وي. نو البته ما دا خپل تمرینات ما همدغسې کوله، چې اکاډمۍ ته بعضې وخت کې نه تلم، نو چت کې به مې بال را ځوړم، که په هغه بیا وهه، هغه باندې تمرین کوو، نو هغه ماته ډېر کومک زما سره کوه. نو هماغه وجه وه. نو تاسو چې کله په میدان کې یاستئ، کرکټ کوئ، هغه صحنه تاسو ته ډېر خوند درکوي که نه؟ کله چې تاسو خپل کرکټ خپله لوبه په ټي وي باندې ګورئ، په تلویزیون باندې؟ البته موږ چې کله میدان کې یو، نو هلته د افغانستان دپاره لوبه کوو، افغانستان دپاره او د افغانستان په نوم میدان ته ښکته کېږو. نو هلته زموږ سره دا فکر نه وي چې ولا موږ خپلې لوبې نه خوند والو، هلته زموږ سره دا هغې فکر کې هم دا وي چې باید افغانستان لپاره لوبه وګټو، تر ټولو مهمه لوبه ده. نو کله چې لوبه موږ وګټو، بېرته خپلې کوټې ته راشو، کوټه کې بیا خپل لوبه ګورو، نو هغه بیا بېل خوند کوي. اوله کې چې تاسو تمرینات شروع کړو، د کوم ځای نه پیل وکړو؟ اول تمرینات په کوم ځای؟ البته کرکټ هم ډېر کوو، نو اول هم ټینس کرکټ کوو، نو ټینس کې چې کوو، نو چې کله افغانستان ټیم ورو ورو مخکې راتله، نو راته راته دا چی دی؟ ده دا چی غلکا خیرت ده؟ څه خبر ده؟ څوک یاستی تاسو؟ اوټ اوټ دا څه شو ده؟ الو، موږ سره وغږیږئ، څه خبر ده؟ دلته د افغانستان د ملي ټیم ته
غیرت تراشه ورکا دلته د افغانستان د ملي ټیم ته لوبغاړي انتخابيږي مونږ هم پکې ګډون کوو او دغ دغ جنہ کینه پکې هم ګډون کوي او زه نو تاسو غواړی په دې ټیم کې ګډون وکړی الکا تر هغه کنه بالو کلا زه هم یو پاش بار یم تیز تو بهون کې ته تو بهون کې ته څه دا به مایندا نو خای چې ته تو بهون کې بال تاسو کې کوي نو دا بال خو زور ته وهم کنه چې دا به بیټ وای ها دا څه معنی خو ته باید نه تراشه دې ځای ته تلاشه تلاشه تبدیل کوم دا غواړ چې دې ار کاری ام بیټسمن یو ام تو په خون کې یو نو دې څه مطلب شو دا څه ورځ ده زه تل از دې نه څنګه وکړ نو چې ته په خون کې ته باید دلته اوسې کنه خو ما مخکې هم دا خبره کوله کنه زه قرار راځي به وامه راولا ته بوالو که ځه والا کې نه دې څه کار وکړه ته بوالو که او زبا بیس مینی وکما څنګه دا د نبینه کافی کړه زمونږ د ګیر باندې دی ما د ستکړه دی لکه څنګه اوټ لونډر او دا څه ورځ نو دا څه ماشوم ټوب شو ماشوم ما نه ته پات شو کرکټ دا څه ورځ والا کې دا زې څه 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 او کرکټ څنګه ودرې کما دره ته بالو کا چې څنګه یو را ده کنه صحیح ده ګورې ګورې دا د استودیو د تاسو نشه کولای د کرکټ وکړی مهرباني وکړئ د دې نه وځي لاشي اوس به موږ تاسو ماشومان ته ناڅي چې تاسو کرکټ ته خلاصيږي موږ بلل خبرې کوو زه پاس بلل يم کنه دا څه خل دا څه شو زوما ته په کرکټ بورډ کې چې مونږ درته جواب درکو ګوره ما کرکټ بورډ کې هیڅوک نه پریدی اولن ځکه چې زمانه کرکټ زده دی او انګلیسي مې مغمره سم زده نه ده نو څوک چې په کرکټ بورډ کې هغه باید انګلیسي ښه زده دی هغه باید کرکټ ښه زده لکه د زده صاحب غونډه نو زه فکر نه کوم چې تاسو څوک په کرکټ بورډ کې وایم په کرکټ بورډ کې انګلیش مهم نه ده ایستا سنندار جان د کرکټ پالې په بیو نه پويږي نو ځکه نه وکی کوي اوس ما خو د کرکټ څنګه تان نه کړې ما دومره دلته ویل چې ته زموږ په استودیو کې څه او دلته ته کرکټ مکوا ځکه چې زه د زادي صاحب سره دلته خبرې اترې لرم نو تاسو لاړ شئ د کرکټ هم بهر وکړي چې موږ خپل خبرې ته دمو وکړو اوس وایم کنه چې د سلوریزو وخت دی اوس دی شلوریزو وخت دی مونږ پرېږده چې د خپل د کرکټ لوبه ته ادامه ورکو نو دلته خو کوم پاکستان میچ نه دی چې تاسو پاکستان سره میچ ولرئ راځئ زموږ په خبرونه کې نو خیر بیا موږ ماته بیرون دی وکړو وایم کمان نه بي جوړ نشي نو زازه خبرانه جوړ شي کنه زازه یو دانه نه هیڅ کله بل دی چې غونډه نه پیدا کیږي نه نه ته سره واچول زلې ته تاسو نه وایې پکې تاسو بي خبر ته چوپ یاسئ که زما په مسلک باندې راشه څوک داسې انتقاد وکړي یا داسې زما په مسلک کې داسې داسې رانه نوځي ولا کې پرېږده ما تاسو مې مې تاسو ټول ماشومان دې کې چې ګورا زه چې بيخي مېلم ما موسمه چې رکه مېلم ما موسمه څوک زما په مسلک باندې داسې کې مثلا داسې کسان زما مسلک ته راشي زنه پرېږده کا مېلم چې چې د کور ماشومان وي کور باندې کورواله باندې کورواله باندې ډېر بدل کېږي نو زه په ماشومان کې ما کریستیا را باندې وې کنه دې زاجي صاحب زه څوک نشینی ولې اخو زه وای نه ما ولې کوم ویل چې زازای صاحب چې یو دی نو هیڅ کله به بل نه کیږي هغه خو چې دی اسماني شپه گیزي وخی نو زه که زه نه شونی ولې کنه خبرم دلته ده نفرین څنګه خوش چې ما زه زای ترغله لو چې ته شپه گیزي نه شول به کرکټ چې شته وی دا دا دې خو دلته راغله والکا دا خو دلته نه از دی السلام علیکم الو جوړ په خیر یو ځاتې کړه په خیر بس دا دا مو بیا دا د موږ دی وطن افتخار ده چې دا وی مو کوم یو کدا نه مو کوم هیڅ نه یو خو تاسو لرئ بهر البته خپل کار وکړي چې موږ البته خپل کار وکړو یعنی خپل موږ به نه ته بیت وکړو څنګه ده زه به زموږ درځم خبرونه ته خلاص زموږ درځم سره البته زه کوم هغه دی والله کې دا وایي مته دل تراشه دل تراشه د سې کار بو کو کنه چې د غزازه سه په راغله په خیر کنه د دې مغز په دې هغه باندې په کار واچو دا تو په ور کو کنه زازه سه
ها دغه کار وکړه دا توپ دیواله لکه دا بیخ خپل ځای ورو کړی دا نه پوهیږي چې یاره نو ولکه ها بیا په وروته ها ما ها او بس کړه بل لکه ها ها بس نیکو ورو پرې ده زازه شه مونږ بدرته باندې کینو کنه صحیح تاسو کې اچ کله راوته له خیره سره مونږ ته بیا په توپ يم زاو کی صحیح ده او مونږه ستاد دي مونږ زو بیرون تمرین کوو خو ستاد يم زا پته مو را ده لکه راواله راواله را ده خدای م بوزا الله دوی چې دي هر ورځ په خبرونه کې مسر عظیم زایمت نه کوي او هر میلمه چې راشي دوی کتو ته راځي نو خبر به زمونږ استاد خبر به دوام لري اوس بلار شو لاندې دمه درنو دوستانو زو لاندې دمه تا یو لاندې دمه لرو بعد دمه بیا هم راګرځ زازای صاحب مونږ سره په خبرونه کې درنو دوستانو بیا هم خیر اغلاست بگمی خبرون ده دوام لری او سلام هغه مسافر ورونو ته چې په افغانستان کې ندی او بهر له افغانستان څخه دی نو زور ته دواګانې کوم چې هغه راشي د خپل کورنۍ تر څنګ او درنو دوستانو بیا هم خبرون دوام لري زازای صاحب زموږ سره ده زازای صاحب تاسو په یو میچ کې په شپږ بالون باندې شپږ شپږیزې وکړې دا تخیل تاسو دا اول په ذهن کې هلته رسم کړو چې تاسو باید میدان ته لاړ شئ او په شپږ بالون باندې شپږ شپږیزې ووهئ که نه تصادفي وشو د خلکو دعاګانې څنګه البته کله چې مونږ خپل تمرینات کول داخلي لوبې هم کولې نو هلته مونږ دا هم ذهن کې اچوو چې باید یو بالر باندې مونږ شپږ شپږیزې ووهو نو هغه د افغانستان لیګ و او زما لپاره خوشبختانه او بالر لپاره بدبختانه چې اغه وخت ما کوشش نه کوم چې تاسو پک شپږ زیور کم کله مې چې پنځو اهل نو شپږم بال ته ما اراده وکړه چې زه شپږ شپږ زیور هم په بلر باندې زړه نو خګیده البته دا کرکټ دا سلو بد چې هغه باونډري لین چې کم پړې چې هغه چې ته داخل تلاټ شي ته نو بیا خپل ورور پیژنې نه نږدې دوست پیژنې ځکه هر سړی خپل ټیم دفاع کوي او یعنی دغه ټیم د خپل هواد خپل هواد هغه مینا سړی سره وینو هیڅ کله نشته کېدای چې خپل مینا سره سړی غداریو کې غداریو کې نو طبعا دا څومره مخالف بلران چې هغه طبعا کوشش کوي چې مونږ اوټ کی هغه کوم رحم نه او په بیټسمنان کې بیا بهیر رحم نه نو همدا کوشش کوي بل مخالف ټیم هدف چې ډیر لوړ وو نو ما ته هدف تر لاسه کول کوشش کوم چې هدف تر لاسه کوم خو خوشبختانه از ما لپاره بیا مهم چې خوشبختانه او بلر لپاره بدبختانه چې هغه شپک شپگیزو کې راغله او شپک شپگیزی خوړې او از ما لپاره ریکارد شو هغه لپاره ریکارد شو از ما سره تر څنګ هغه ډیر مشهور شو نو په خوړو کې بد کباب نه څه خوښې بل کباب نم چرګم خوخي چرګم خوخي او نور څه هغه ویډیو کې چې هغه هفته ول موږ نه ویډیو کړو نو ما او راشد خو البته هر چیرته چې زوده رومیډیو کارو میتونم شما جوستیون و ما جوستر در اغوخت و خواخیستم میوار چیم رخیستی و کلا بدو جوست جوڑا و کلا ما جوست جوڑا اقا ویدیو ما ولی راشد کم بخ نزد ما ما جوست جوڑا یا گلاسی ما سر اگر نو طول دو خورا نه البته جوستم دیر خوخی در ورزش کار و پرمایم جوستا تاسو تمدین کوی نو دیر استاسو وجود ورتر دیر ارتیا داری نو انرژی دیر کمی گیز مونده مغل وجه جوستم خوخی یا چیکنم خوخی تاسو خب کرکت که نام خدا جوڑا نلاری نو رازی نو بور چی نو اکتنگ که تنگی است تنگی کی گی کشش بو کو نو زبا تاسو گیم تشریح کما تاسو رازی زما فزای کینی دلتا دا گیم دی رول پلی نو زبا تاسو به دیزنی و شمیره انتخابوی زبا اغا شمیره راخلمه کلا چه ما اغا شمیره راوخ استلا پاقی که چه هر چلی کلی زبا اغا پا تمثیل که دلتا تمثیل کم تاستا تاسو به زما تمثیل نپوشو چه اغا چی دی او بیا با تاسو مرازی ام ده کار با تاسو کنی چه تاسو تمثیل بزو گرون چه راست تمثیل سنگه دی تا خو گیم نویلی و دا خو اکتنگ چو کنه خو دا یو گیم دی گیم مو خدا را کم گیمونه نه خیر کوشش بکو انشالله کیگی خدا می رمانه دا پاکتین کن تاسو باید کل مارکتین کاره؟ نه ایت کلا؟ نه ایت کلم نه بکنه دا با سنگیش؟ مون کرکت کو فیلمون تا خونه کلو خیر کی داشت کم وقت فیلمون تا لارتی گورو کوشش کو خیر سامده کمش میره؟
دریم نمبر زما د شټ نمبر هم ده ها سندره ده ها پښتو سندره ده نو زه به اوس اکټینګ کوم تاسو په شه ښه بیا موږ وګورم ځکه چې دغه مرمه دی ادم نه څنګه باندې دم ډیر اوریدلې خازه اوس مثلا لپ من بيد ساونا ته وای ما په پوه بشه نشه نه نه پوه نشه ها زبه ما تلایر ته وای غم د دلالې په سر مسته د تازه ګرځي تور سترګې سره لاسونه مخ په سفیده ګرځي د سلیمان خان یو سندره ده البته ما نه دا اورېدلې نه دا اورېدلې ها ډېر پخوانی سندره وه او دا بیرته سلیمان خان ویلې ده ډېر ښه ویلې ده ها بل شمېره بل شمېره دویم وګورم چې تاسو اکټینګ به وګورم چې تاسو اکټینګ کوئ جمله ده سار پاسېږي سو بجې راځي سو بجې راغلي دی هلکان میکاپ څومره ټایم نیسي هلکان او میکاپ کوي نه نو کوي ولې نه کوي ویښتان جوړوي کالي اغوندي دا او میکاپ نه جوړوي میکاپ خوري لکه تاسو ښکارې کوي ځینې هلکان میکاپ نه دومره مخکاري نه کوي زنه لکان مثلا کریم وکي پودار لګلګوي لکټ لپټیک وي لکټ وريزي ما نه دي کړی نو تاسو نه دي کړی بیا دا نو تاسو چې است یې مغه تل د کرکټ په میدان کې است میکاپ ته وخت لري تاسو خاله ګیره نه وینئ څه وایي ها اوس راځي تاسو تم تم راځي زه اوس تاسو ته ودرېږم ته یو شمېره به زه انتخاب کوم چې تاسو څنګه دلته تمثيل ها سيدي دا زو سنتي هغه ته تمثيل کاوه زه ته دا تمثيل زه کوم حیرانه تمثيل نه ورته هر لک کوشش وکړه زه به کوشش وکم کوشش وکړه بیا هغه کېده هغه کېده خیر هغه شیر تاسو بزه هنگی وقت سوزه سرگی دیسی دیسی بیو اندر تا استا سرگی جادوگری دامین علیوانه تا جانا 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 دا سندر خوبا ما بریده دی دا سرگی جادوگری دامین علیوانه دا ما بریده دی دا پونو شو منو تاسو تنا د څه په ما فکر وکړ کوم چا ایجاب کړی دې نسی ها بلش میرا وګما تاسو مرو وګدي جملې دي جملې باندې سندره وي پورا غدن کېدش یز فکر کوم اول ځل دا یو گیم تا سره کیږي البته ما ټول عمر ویډیو گیم گیم کړی دی د اکټینګ گیم نه دی د اکټینګ گیم دی ها زه هم زړه دروازه خو نه
البته دا هغه سندرې دي چې دا سندرې ما بیخي اورېدلې دي. بل شی رابیه خلته غوښې جمله راوځي. نهمه مات بشی مات بشی یارش نه بنگړی زما پام کوا چې هیر نکړي یارش نه بنگړی زما انده څه دکنه زه څنګه خیاره ماوګه دا راځي زه باندې کې کړی واقعا څه ورته ما مخکیم درته ویلې چې ما د ویډیو گیم گیمونه میکړی دی او د نور گیمونه میکړی دی اکټینګ گیمونه مینه دی کړی اکټینګ مینه دی کړی او ټیک ټاک باندې استفاده کوي چې بیا څه کوي ټیک ټاک باندې نن تاسو سره یو دانه جوړوم زه به درکم چې تاسو جوړیږي نو دا نه تاسو نه ځلاندی دا مې ته بعد مې نه بیا هم زمونږه روبر دامل نو د سپوږمې خبرونه د دوام لري نو زازای صاحب زه ډېر جګر خو نه یم نن ډېر خفه یم ولې انده صاحب نن پکته نو کې چې تل ګرو یا دا ما ته پروډوسر یو ویل چې دا ته د زازی نه غټه په عمر کې یعنی مشره یې نو دا ما ته بخښي د جګر خو نه یې ته کې جګر خونه خو هیڅ خبره نه شاید تغټه من عمر کې زیاته خو ځکه چې انجونې تل وړي او لکان غټي نو دل پاره او البته جونې چې کار سم عمر ولې نسبت لکان ناغه وړي ښکاری کار سم عمر ولې نو تاسو عمر څه ده زما یو شکی ګم دوه شکی ګم یو کال غټه خیر دا یو کال مې سابه البته ته چې اوس دوه شکی کې ته نخ کاری دوه شته خو ما ورته ویل کې وړخ کاری ما درته چې ته د نالکان چې لزمت له جون نه چې عمر کې لګړ کاری لکان کار سم راوړم عمر کې غړ کاری نو خیر چې تاسو ما ته مثبت انرژي دا کوي او دا وایي چې غره وړخ کاری نو زما کرام کاران چې الله ته چې دوه شکرنه نه مونږه چې پیدا نه ته فروسه ته چې دوه شکرنه نه مونږه اوس خوندي ته زو دا سي دا اوس دا کلونه عمر نه وګوره دې شته وي نو ستا سو مینوال ډیر ستا سو شپږیز خو کې کتلوري زو خو ستا سو شپږیز خو البته نن سبا کوم کرکټ شته کرکټ ورځ تر بلې تیزیږي که شل ورځ ده که 500 ورځ ده نو طبعا منوال چی ټول شپږیز خو خي نو کوشش زغ شړ خو خي کشفریز د کوشش شړ تو هه نو غسل لوریز نه پروا نه کی شپږیز ډیر خو خي نن سبا شپږیز ډیر یو جز بلری د شپږیز چې زی زمون په کور کې چې کله کرکټ کیږي نو یو غال مغالی یو حالی یو بد ورځی نو پلار می چې دا کوټنه څه خبر ده کرکټ ده بیا نو لار چې کوټه ته کم بخو دی د شپې یا ناس دی مور سره می بیا چې راشه مونږ غل مغال په کور کې خوين دی ورنه ټول غل مغال یو ډیر یو هغه احساسات کې ځای او طبعا نو میدان کې څومره مینوال ناس یا میدان کې هغه مریش په گیزر سلوري سره چغي وي او خوشاله نه کې نو طبعا د شپږیز مینوال ډیر دی نو یو بل گیم چې مونږ هغه گیم تاسو سره کوو یو تر تریو نو زه تاسو نه پوښتنه کوم او هغه گیم به ار پښتنه به درې آپشن لري چې تاسو کوم آپشن انتخابوي او که تاسو نو غوښتل چې جواب راکړئ تاسو کولی شئ چې عمومي معلومات راکړئ زه به عمومي تاسو ته کوم یو تر درې چمتو یاست تاسو یو له دغه درېو بالرانو څخه په کوم یو باندې غواړئ چې په شپږو توبونو شپږیزی وکړئ شپږیزه په دا دریو کسان چې دینو مونږه اخلم دا دریو بالران باندې نو تاسو غواړئ په کوم یو شپږیزه وکړئ اما غواړئ شپږیزه دینو مخه ښه راشد خان دولت صدران یمن احمد زای یمین احمد زای دا نول نو کرکټ دا طبعا کوشش خو پر بالر کو چې پر بالر باندې شپږیزه و هو نو کوشش به پر راشد خان کوم چې هغه زما نږدې ملګری هغه ورن نه خفه کیږي نو پر راشد خان به کوشش کوم چې شپږیزه و هم نو دولت زدران یمین احمد
شوی یو د انتخاب یو میولې راشه ده نو هغه تاسو چې نه انتخاب کړی خیر ده بل خبرونه کې به انتخاب بل پوښتنه یو له دغو دریو کسانو نه تاسو څوک د کرکټ د ملي لوبډلې په کپتان غواړئ چې کپتان شي کپتان وټاکئ چې هغه حشمت الله شهیدی جاوید احمدی ګلبدین نایب نو ګلبدین نایب ولې دلیل لري ځکه هغه څه دی ډېر سینیئر دی ډېر پخوانه ملي ټیم سره دی ډېره تجربه لري د دې له وجې خیر تاسو پام خپل پام وساتئ په خپل صحت باندې پام کوئ هیڅ کوم خبره نه ښه درېیمه پوښتنه که په ده درېو لوبغاړو کې د یو تن ویستل ضروري وي نو تاسو به کوم یو باسئ محمد شیرزاد نجیب الله ځدران عثمان غني نو داسې پوښتنه وکړه چې دغه کې زه حیران دی کړم پریشان دی یم کړه به زه غواړم چې تاسو هم حیران شې او هم پریشان شې نو تاسو دا درې واړه نومونه یا په درې واړه وباسم یا په درې واړه ټیم کې نو کوم یو ما ته یا په درې واړه ټیم کې نه هغه یو باید تاسو وټاکئ شهزاد او عثمان غني ده او دریم څوک نجیب الله ځدران نجیب الله ځدران نو عثمان غنی بو بسم زکات شهزاد عثمان غنی دوار اپنر دی وزو اپنر شم یا شهزاد چین دریم اپنر دا ضرورت نشه عثمان غنی بو بسم عثمان غنی خیر دا ورزی پرچه رفی پلکان و رزی خیر نو بلا پختنه دا کتاسو تا داغ دری کسان زنگ وحی نو کوم یو به په میسج ځواب ورکوئ کوم یو ته به بیرته زنګ وایئ او کوم یو به هېڅ درته مهمه نه وي اصلا هېڅ به قصه کې نه یاستئ نومونه به زه تاسو ته واخلمه چې نوروز منګل محمد نبی اساخیل او اصغر افغان نو طبعا اصغر افغان ته به میسج ډېر زنګ به هم ورته ضرور جواب هم ضرور کړو ځکه هغه زموږ کپتان دی سر ټیم ده میسج کوئ دوی ته زنګ چاته وایئ زنگ خود چه ضرورت چه چاته بزنگو نو از مونگ ضرورت دو نفر پاتی دی فکر رو که تا یو مسئولیت تا یو چا زنگ والای دا دقا دریو کسان تا زنگ والای دا نو یو تا بایتا مسیج که یو تا بای زنگو یو بای قصه که نکی گئی بخیر بلک گلسه نو طبعا دی اصغر کپتان دی اغا تا با جواب برکو زنگ وردن نبی تا با جواب برکو مسیج که مسیج کو زکر تیم میت ده نوروز منگه نوروز منگه پاتشوی خیر ده خیر ده خیر ز روی طرف دوائی ما تسلیت بوده دوروز با مام را قلی دی دیر پا سختی می تیری کرد خو خیر اوس زو دیر زیاد منو نه وقتا خزاوا بونه او هیلا داشت اصلا تو خفه نشی من نه خفه کنم تنم خفه کی زیاد سوالون تا راز برابر کردی ما هیچ سنی دی کردی زو فقط گور قواری تو مگورتون عجزه میکنم خیر نو ډېر زیاته مننه راځئ تاسو دلته درنو دوستانو مخکې د دې نه چې د ور یا پر ګیم پیل کړو لاړ به شو لنډې دمې ته به دمې نه به بیا راګرځو تر هغه پورې به موږ خپله چمتووالی ونیسو د سپوږمۍ خپرونه د دوام لري نو او د ور یا پړ برخه ده نو نن به وګورو چې زموږ د میلمه ذهن په ذهني پوښتنو کې څنګه دی که نه نو د تل په څېر زه به بیا هم ګیم تاسو معرفي کړم ور یا پړ د دې ګیم نوم دی چې په دې ګیم کې به زه پوښتنې نه کومه نو دلته زه میلمه نه کېږم اشما جان با پوښتنه کوي ما او تا نه ذهني پوښتنه دي نو کېدای شي چې د هغه پوښتنو ځواب زمونږ په مخ کې ووسي هم دلته خپل په وجود کې ووسي څوک څه پوهېږي الله پوهېږي په هغې باندې اشمات پوهېږي په هغې باندې نه زه هم نه پوهېږم ما ته هم دا اوس مې دا اخیستې ده دا ښه ده چې ته نه پوهېږې کنه اوس تا نقل ورکوو ځه ځي ته نو زه بیا دلته تنه پاتې کېدم ښه نو کله چې مونږ
پختون ته ځواب ورکړو خو مونږ وړي کله مونږ د پختون ته ځواب ورنه کړ کوم پختون ته کوم ځواب ورنه کړو مونږ کولای شو چې د جوس نه ګلاس وسکو تر هغه د بل پختون لپاره زموږ ذهن چک شي کله چې زه یو پختون ته نه غواړم ځواب ورکړم دا مونږ سره لګیږي شروع شروع دا و اول د زازای صاحب نه ګور اشاره ونه کوي نه اشاره کوي نه پیغام وسن هغه کوم مرغۍ ده چې د اوسپنې لکې لري اوسپنې لکې لري مرغۍ د اوسپنې لکې لري دا ونه لوټه کوي نو سازن وقر فعال دی ها استاذین څنګه ده زما ځین فرق پرونه کې ویني څه غلې ها اوس درته وایي چې ریل سو تایرونه لري ریل او اتا دانه څنګه اتا د شپک د سلور د سودنی تایرون لري زړه خلک نسک ما خو ذکر هیڅ کلم پر ریل زو کله ز خپل هم نه ملار وسط تر وسط پر ریل ز پر ریل کې سفر شوی وي په چیرې مې سفر درلودای ما باتمن د تایرون حساب کړی و ځکه چې د دې لپاره د خپل امنیت لپاره خو چې نه پوهیږم مجبور یم د دې سفر کا د انرژي ښه بل څه نه چنده ښه زازای صاحب نه کته جوس وسکا او زازای صاحب به جواب راکې د موسیقي هغه کومه آله ده چې نوم یې سرچپه کړو د مغولو دی او پاچا نوم ترې جوړیږي دا موسیقي نو ما یو موسیقي د چرچپه کې راځي رباب رباب او هغه نه بل بابر جوړي پاتې شو مله جوس ما سره شو نو ته دا جوس وڅکا او بلته آماده کیږي ګوزه ته وایې پوښتنه کوم شاید پوښمه بلتا خام آمادگی لری خان خان آقا کوم لوبا دا چه دیوا تیم دوا کس لوبا کوي آقا نور غره استودیوم کی تماشا کی دا با اینو کرکت نجس نخلاص شم خواب بلا یو پختان پاتی او یو بل پختنه پاته ده زازای صاحب نه د څه سخت پختنه کې چې دې جوس هغه بس ما زما زړه خبر شي به په یو دند یا اوس کې درې غته غته چونګشه لامبو وای تور باندې تومانچې د دوپانچې دازې کوي دا یو ویخه او په دې کې سوچ او غچ پاتېږي نه زه اول جوس وځم کوم کول جواب درکړم نه ګوره هم د سیدا په یو هاوس کې درې چونګه لامبو کوي ته پنځه را بس یو وای وکه څو چونګه پات کی نو جواب درکم کوم جوس وځم دا فیصله ته وکړه زوای برا کوي نه سينو جواب ما سره شته اول به جوس وځم بیا به جواب درکړم خیر جوس وځه اوس ما سره مساوي شو زازای زما سره اوس مساوي شو نه هغه خو جواب ورکې نو ټول اسکا جواب درکم او جواب په چې په یا باندې ډزو کې نو اته خو تا ته مرګ ته نه ودرې خو ته ونه غته تختی کنه نه نه پاتې کیږي نه نه پاتې کیږي خو صحیح خبره ده او جوس وسکا نو ته انرجایزر به ځان سره وړې کور ته او خوري چې زیند لک فعال اسی ما زه هر ورځ خو مخ ما زه هیڅ فعال نه شم دا څنګه ذهن نه نه اخرى فعالې ان شاء الله ان شاء الله خدا دا به زوي سمته او زګ مهرباني وکړئ ځای ځای خو ځای ته لاچی واقعا په پښتنه کې مستاز ذهن هو واقعا خو نو زچه ما هر ورځ زلته جس کوار ورځ زلته انرژي کم بیسم اصل کې تا ته جواب نه درځي او تا ته جس څنګه کړی دا زما را کلا چې دې پوسو دا کړه ها واده مو کړه نه ولې وخت نه څومره وخت دا و قسمت مې وې څومره وخت قسمت پورې ها په کور کې څوک د باندې ډیر ګران دي ا دې قرانه ټول غړي را باندې ګران دي مور او پلار یو نفر خاص په کور کې یو نفر خاص دی او چې هغه په ما باندې بيخي ګران دی هغه مې وراره ده چې هغه په ما باندې ډیر ګران دی نو چې هر وخت په سفر زونه هغه بیا ډیر یاد دیږي نو ته باندې ګران ټول یو هغه ماشوم دی هغه مې ته ډیر ګران دی د کور کې چې وړکای ماشوم یې هغه په ټول باندې ډیر ګران دی ډیر ناز ځانای نو خدای دې د بد سترګو ساتي او خدای دې نیک او صالح غټ کی ها کو غړې انجلی سره وادو کین نو هغه خصوصیات بچي نو زما غوښته دویم اده خونو کوم اول نه نه اول کنه ما اول وایې چې تاسو کوی نو هغه په لا وخت نو چې کله
زړم چې وادو کو نه غد پاره بس بیا خصوصیت بم وای کبل خبرونه کو ژوند بیا وغه کې درته چې بیا سره کوم خصوصیت ده اند ژوند جالب خاطره ژوند جالب خاطره ما یو کې چیر تروانو ما نو دا دری زبان چې دی زمونږ وطن کنه فارسی جبا دوی چې پښتو سي نه ځکنه نو هغه ډال او دال سره نشي مسئله نو یو چیر تروانم ټیکسیون ته میولې مل از اډې تروانم موټر چې دی اډې کنه نو ورته اډې ته ځي وکم یادې ته مل ستا دې ته ځي زه لپاره ډیر جالب وکړ چې هغه ویل چې عادی ته مې نو دا کوم بخ مقصد دا خو موږ تاسو اړینه ته زیاتره وخت وي عادی وایو کنه دې زمونږ مور ته دی وایو او نو زمونږ چې بیانیا ته دی وایو کنه چې هغه ویل وایي مور ته مې لاړې ته ځي وکم یادې ته مې ستا دې ته من فیکس لمالتو ده خوانه اغه مې روان پر شان راغو ویل وسی در ازه کین استم ورته اغه فکر کوي خدای نو چیز ما دی یاري اغه فکر کوي دا چاړه یاري کنه زما فکر دا چې ستا دی کوم باخ نه ده پوښتنه کنه دا خبرو نه ویني خو یې کې سندر دا اوس چې دا خبرو نه ویني زړه کې وایي چې ګیر ته خو مې رانه شي چې زما دی تر اخره تقریبا واته کلمه کې او واته کلمه کې دا خبره ها واخ ماشوم وي خاش ما جان خور چم تو دی و آماده ده؟ بس راوڑی؟ راوڑم یاو دلتا یو میخ ده هر کل کالیش کهی خاز با مرس تو کمان اگلاس بزید تاس نو اخلم بزید شد تاسی خوان دو گو رای چه سنگه دی؟ بیا بعدی تا سنه با بیا زبای خروبه شد ارتو شو اول تاسو څنګه ډېر مزدار پخ کړه خري او زه مې غواړم چې راوړم راشه مې کومه خیر اشمت دار ورځ درلیګو نه هغه مره لګا بیا زه تاونه کېږم دغه چې مې ته بیا خو خوان کړې د شمشاد دروازه د زموږ خبرونه دا ست تاسو په خدمت کړې ټول شي هر کله راشي منه تاسو نن بس اخره وینا چې زحمت وباسو زم داوت تاسو نه ډیر زیاته مننه چې زموږ خبرونه تر اغلې او زمونږ خبرونه په دې ټول خبرو رنګی نکړه او اخیری پیغام کولای شي لیدونکو ته په لومینوال ته وایي نو اخیری پیغام زما دا چې را روان کال را او دا نوې کالم د خوشاله ټک او ته کامیابی سره تر سره کې او ټولې ولول څه مې دا هیله ده چې تاسو ته لري اوسې ټول د افغانستان یو ټول یو افغانستان کې ژوند کو او راتلونکي کال د دې کې چې ټول افغانانو لپاره د سولېس او سولامیز کال وسیږي ډیره زیاته مننه بیا هم مننه چې موږ خبرونه تر اغلې او اشمت جان ته هم نړۍ مننه چې ډیر زیار دی وخت او داسې مزدار خوړل چم ټکړل ډیره مهرباني مننه د سپوږمې د ټیم څخه چې د خبرونه کې واقعا ډیر زیار باسي ترڅو ټکنیکی ټیم ټول وکولای شو یو ښه خبرونه چم ټکړو لیدونکو ته نو تاسو د لیدونکو سپورټ موږ غواړو چې تل زموږ د خبرونه سره اوسئ زموږ سره اوسئ او تاسو کولای شئ چې خپل نظریات موږ سره د سپوږمې په فیسبوک پاڼه شریک کړئ تاسو نظریات به موږ په خپل خبرونه کې راخلو نو تر بل خبرونه چې بیا هم موږ تاسو په چوپړ کې زریږو تاسو په لوی او بخون کې خدای سپارو د الله په امان